ستړي مشینن شنبه د غوی یا صبر شپاره سمنه ته ده شمشاد یو ساعت خبری ټولګه ګوري په سر کې د تو مهم خبرونو سره پا افغانستان د زهرو پاشلو حتی د پاکستان وروستي بریدونه زخمی مار ته ورته وبلل شول هر خواته خلاصي سوله غواړي خو د جګړې اړخ نشي زغملی هغوی چې د حزب اسلامي د امیر مخالفت کوي د سولې مخالف دي دا ملي مسله ده یو ځل بیا د تکتیکي شاتګ پلمه طالبانو د قلعه زال ولسوالي نیولې او ودانۍ په اور سوځولې او دا هم پوره خبرونه پاکستان د زخمی مار په چیر د غار دننه او بیرون د خطر احساس کوي خو په سپین بولدک کې د خپلو سرغړونو سزا ولیده بهرنی چارو او ملي دفاع وزارتونو پر افغان خاوره د پاکستان د برید په غبرګون کې خبرداری ورکړ چې افغان امنیتي ځواکونه له خپلې خاورې او خلکو دفاع ته چمتو دي بهرنی چارو وزارت ویل له پاکستان سره د ښو اړیکو غوښتونکي دي خو دغه هیواد کله ناکله سرغړونې کوي چې په اړیکو یې ناسم اغیز کړي د کابل او اسلام آباد د خراب اړیکو د بیا جوړولو هڅې له پاکستان پیل شو افغانستان ته د پاکستان د پارلماني پلاوي سربیره د څارګري ادارې مشر نوید مختار راغی خو له دوه ورځو په تیریدو پاکستاني پوځیانو د کندهار په سپین بولدک پر افغان پوله ساتو ځواکونو بریدونه وکړل له څلیر ساعتونو وروسته دلته د ملي دفاع وزارت وایند وویل چې پاکستاني ملیشو ته مرجوب لاړولې چې افغان پوله ساتو د خپلې خاورې د دفاع په لار کې هم سرونه بایللي د پاکستان لکه ژوبل شوی مار هر خواته خلاچی پاکستان باندې فشار دی پاکستان هر خواته خلاچی کله چې د اوی نظامی د ایسای مشر افغانستان ته راغلی او زمونږ حکومت زمونږ دولت د هغه سره خبرې وکړي ورته ویل تر څو چې تاسو په خپل ژمنو کې صادق نشي افغانستان حکومت د افغانستان دولت د افغانستان وسلوال پوز په تاسو باور نشي کولای ولسمشر غنی تیرونی د پاکستان د څارګري ادارې مشر ته پتون د لهجه ویلی وو چې پاکستان باید د ترګرو په غلیز کار وکړي چې دوی ته سپارل شو او د غراز د ترګرو د مرکزونو په لمنځوړو کې لاس په کار شي خو انګیرنې دا چې پاکستان همکاری ته چمتو نه دی ما قبلا ای هشدار داده بودیم که ما خواهان حل اینچنین مشکلات از مجاری دیپلماتیک هستیم اما اگر ای تخطی ها ادامه یافته نسل دیروز وظیفه نیروهای ملی امنیتی و دفاعی جمهوری اسلامی افغانستان دفاع از حاکمیت ملی و تمامیت ارضی کشور است و ناگزیر میشن که به عکس العمل بپردازند پاکستان د نړیوالې ټولنې د سخت فشار لاندې ده او د دوی له لوري پر افغان خاورې بریدونو په تړاو هڅه کوي چې افغان لوري نړیوالو ته ملامت ثابت کړي او د خپلو سرغړونو په اړه هم پر افغان حکومت واچوي د ولسی جرګې غړو په کندهار کې د امنیت قومندان هڅې ستایي چې د پاکستان یرغلې په شا تمبولی خو وایي چې پاکستان له افغانستان لاس نه اخلي دا دوه معنی لري یو دا چې د نوې پروسې د حزب اسلامي د یوځای کېدو وروسته او بل دا چې د دې آیات راغلی او زموږ ولسمشر ورته قاطع جواب ورکړی دی چې باید په افغانستان کې دی لاسبهنې ونیکي فکر کوم یو انتقام جویانه عمل دی که تحریک آمیزه دی غواړي چې تشنج ایجاد کړي پاکستان هیچ وخت نه غواړي چې افغانستان کارامی راشي پاکستان د افغانستان نه حول ایراس لرله اوس هم لري دوی ته هر څومره چې افغانستان ټوټې ټوټې وي ضعیف وي هغه افغانستان ابکار ده پاکستان سره لدی چې د تورخم او سپین بولدک په جګړو کې سخت ماتې وخوړه خو لدی سره سره په دې بریالي شو چې دروازې جوړې کړي او د ډیورن په فرضي کرښه اغزن تار وغځوي ملي دفاع وزارت د کندوز د قلعه زال ولسوالۍ د سقوط راپورونه رد کړل دفاع وزارت وایي افغان ځواکونو د ولسوالۍ له تعمیره د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې د مخنیوي په موخه وتلي او ژر به له سیمې وسلوال طالبان وباسي ملي دفاع وزارت دغه راز وویل د نورستان د دواب او وانټویګل ولسوالۍ کې د طالبانو د بریدونو د مخنیوي لپاره تازه دمې سرتیري ورلیږلي دي په افغانستان کې د هوا له ګرمېدو سره طالبانو د افغان ځواکونو پر وړاندې بریدونو ته زور ورکړی د بدخشان په زیباک د کندوز په قلعهزال او د نورستان په څو ولسوالیو کې د افغان ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ سختې جګړې شوي تا
طالبانو ادعا کړی چې د کندوز د قلیزال ولسوالۍ له افغان ځواکونو نیولې ده، خو ملي دفاع وزارت د قلیزال د سقوط ریپورټونه ردوي او زیاتوي چې افغان ځواکونه یوازې د ولسوالۍ له تعمیره د ملکي مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره وتلي او ژر به طالبان له سیمې وباسي. په خپل ازمون قوتونه د قلیزال د ولسوالۍ د ولسوال د تعمیر نه بیرون وتلي دي، دا د دې لپاره چې هلته تلفات رامنځته نه شي. په خپله ولسوالۍ کې زموږ قوتونه دا اوس موجود دي، هملته په جګړه دي. طالبان په ولسوالۍ کې د ولسوال په تعمیر کې طالبان هم نه دي راغلي. دا په دې معنی نه ده چې هغه تعمیر هغه زوینه طالبانو نیولي وي. له تیرو درې ورځو راهیسې د نورستان په دواب او انټویګل ولسوالۍ طالبانو پراخ بریدونه کړي او سیمه ییزو چارواکو ویلي که تازه دمې ځواکونه ور ونه رسېږي دا ولسوالۍ به هم سقوط شي. ملي دفاع وزارت د نورستان جګړه د اندېښنې وړ نه بولي او زیاتوي چې تازه دمې ځواکونه یې د طالبانو د ځپلو لپاره دې ولایت ته استولي. نورستان کې مشکلات ایجاد شوي وو، هلته زموږ په مڼونګي کې قوتونه دي، هغوی په وخت و زمان ورته ورسېده. هلته نظمي هوا قوتونه دي، په وخت و زمان ورته ورسېده. دا بیګانه تېره شپه نه درې شپې مخکې هلته مشکلات ایجاد شوي وو، هغه مشکلات رفع شوي دي. زموږ قوتونه شته دی، هېڅ داسې پېښه نه رامنځته کېږي چې هغه خدای نخواسته تشویش وړ. له دې سره د روانې می میاشتې په وروستیو کې له افغان ځواکونو د ملاتړ په اړه د ناټو سرمشریزه جوړېږي. دفاع وزارت د امریکا په مشرۍ د ناټو مرستې د افغان ځواکونو د پیاوړتیا لپاره ګټورې بولي. امریکا متحده ایالات د ناټو غړي هیوادونه زموږ د وسلوال پوځ سره باید مرسته وکړي، نوره هم مرسته وکړي، ترڅو چې موږ هغه برخې چې کمزوري دي هغه تقویه شي، لکه هوایي برخه، لکه مثلا د موږ رادار قوت نه لرو باید ایجاد شي، یا مثلا زموږ په هغه برخو کې چې موږ ورته ضرورت لرو هغې ته توجه وشي، ترڅو چې موږ وکولی شو چې موږ وسلوال پوځ د خپلو سرحداتو نه او د تروریزم سره په مبارزه کې ژر کامیاب شو. ملي دفاع وزارت وایي افغان ځواکونه په تاروزي حالت کې دي او په تیرو څو اونیو کې د طالبانو او داعش په سلګونو وسلوالو ته مرګ ژوبله اړولې. طالبانو د منصوري عملیاتو له اعلان وروسته کندوز ولایت یو ځل بیا له لوړ امنیتي ګواښ سره مخ کړی. د کندوز په قلیزال او خان آباد ولسوالیو کې د طالبانو پرمختګ د ملي شورا ځینې غړي اندېښمن کړي چې یعنې که دا وضعیت وي ښار به د درېیم ځل لپاره سقوط وکړي. کندوز کې له تازه نښتو زیات شمېر کورنۍ هم بې ځایه شوي دي. د کندوز ولایت امنیتي وضعیت یو ځل بیا له ګواښ سره مخ دی. طالبانو تازه پر قلیزال ولسوالۍ برید کړی چې تر خپل کنټرول لاندې راوستې او دا مهال د کندوز په بېلابېلو برخو کې د جګړو سنګرونه تاوده دي. په ملي شورا کې د کندوز د خلکو استازي وایي تازه پیل شوو جګړو لوی لارې د ترافیکو پر مخ تړلې او ګڼې کورنۍ کډو کولو ته اړ شوي دي. د کندوز د ښار وضعیت انتهایي خراب دی. تاسو پوهیږئ یو درې شپې مخکې یو ځل نه په ښار کې چیغې شوې چې ښار بیا مخالفینو ونیو او لوړپوړو چارواکي میدان ته ټول شو. عینې وضعیت دی. دا زموږ خلک دا اوس په زرهاو پامیلونه بیا کډې تړلې دي. دې ته آماده دي چې داسې لاړ شي که داسې لاړ شي دا څه روان دي، دا څه لوبه ده. اما مناطق کندوز خصوصا تلوکه قریه ملا سردار و آلچین حضرت سلطان کوچی کوبه همگی از خانه سرازیر شدن. من این فهم بیاد در کجا زندگی بکنن، در کجا برن. یک بار نیست، دو بار نیست، چندین بار متواتر تکرار شده و این بار نمیخوایم که دوباره دیگه تکرار شوه. نه تنها که قندوز ولسوالی قلیزال اختپس سقوط کرده، فعلا مسیر سرک خانابات و قندوز هم از دیروز به این طرف بروی ترافیک مردم به صورت کل مسعود بند است. کندوز چې دوه ځلې د طالبانو لخوا سقوط شو اوس اندېښنه دا ده که د طالبانو بریدونه مهار نه شي امکان شته چې ښار بیا سقوط وکړي. بازم از همینجا صدای ما را حتما میشنوه، در این راستا اقدامات عملی و عاجل خدا داشته باشه. خدای ناخواسته و ناخواسته ما شاهد سقوط یک بار دیگه ولایت قندوز و ولسوالیاش نباشیم. د جرګې د بحث بل ټکی د ښاغلي حکمتیار پر راتګ ورټول و. وکیلان د حکمتیار راتګ په اوسنیو شرایطو کې مهم ګڼي او له خلکو یې غوښتنه وکړه چې د بل په دستور د حکمتیار دراتک اعتراضونه پای ته ورسوي. مظاهره خپل ځان ته کلچر لري. مظاهره باید په چوک کې وسی، په سړک کې وسی، نه دا چې د چا د کور په دروازه کې پحش او شکنځل او بدې خبرې وکړي د پاره د دې چې قصدن کاری نکنیم تا باعث این شود که بعضی از مخالفین مسلح هم که خواستار پیوستن به پروسه صلح هستند از نیم راه تغییر موزه دهند. فوکس کردن سر مسائل و مشکلات دو سه چهار دهه گذشته و بزرگ کردن موضوعات فکر میکنم که یک بار دیگر افغانستان را به سمت تقابل های پیش بینی ناپذیر سوق خواهد داد. پلویا که د حکمتیار راتک خلکو ته دا هیله ورکړی چې د هغه له راتک سره به اوسنی حکومت لا پیاوړی شي او د سولې په برخه کې به پڅې هڅې ګړندۍ شي.
د حکمتیار راتګ د سولې د ټینګښت لپاره یو ښه فرصت دی که ټول سیاسیون له حکمتیار سره په یوه خوله په رښتینې توګه د سولې لپاره کار وکړي، جګړه پای ته رسېدای شي. له حکومت غوښتنې دا دي چې د حزب اسلامي په څیر له طالبانو سره هم مخامخ د سولې خبرې وکړي. د حزب اسلامي د مشر ګلبدین حکمتیار له راتګ وروسته د سولې د ټینګښت لپاره هیلې زیاتې شوې. غوښتنې دا دي چې ټول سیاسیون دې یوه خوله شي او د سولې د ټینګښت لپاره دې رښتیني ګامونه پورته کړي. باور دا دی که په حکومت کې دننه او بیرون ټول سیاسي قوتونه له حکمتیار سره په یوه خوله د سولې لپاره کار وکړي، نو په هیواد کې روانه جګړه به پای ته ورسیږي. دا د سولې پکله باندې په حکومت کې ناست کسان که مهم شخصیتونه دي چې حکومت رهبري کوي او یا هغه ډلې چې په حکومت کې دي او حتی هغه ډلې چې د حکومت نه بهر دي، د سولې په مسله کې باید هیڅ اصلا اختلاف موجود نه وي. دا یو ملي مسله ده. ټول قوتونه او شخصیتونه باید په شریکه په صداقت دغې سولې ته ملا وتړو. هر بچی چې د افغان مري هغه د ټولو شریک بچی دی، د دې وطن بچی دی او ټول باید ورباندې ودردېږو. دې دپاره ګډ کار وکړو که په صداقت دې ته په ګډ همکاري وشي، ګډ کار وشي، نو انشاءالله نتیجه به ورکړي. زما د نورو سیاسونو نه هم غوښتنه دا ده چې باید د سولې په پروسه کې دوی هم ګډون وکړي او کوشش وکړي چې دغه د سولې پروسه کامیابه کړي، ځکه افغانستان کې نور جنګ لاره د حل نه ده او سوله باید حتما افغانستان ته راشي. د ولسي جرګې غړي له حکومت غواړي چې د حزب اسلامي په څیر له طالبانو سره هم بین الافغاني خبرې وکړي او هغه شرایط یې ومني چې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په بیه تمامیږي. اما هغه شرایط چې حکمتیار صاحب لرل حکومتو سره شرایط سره ومنل او دی راغې د سولې پروسې سره یو ځای شو، همدغسې دی د طالبانو سره هم کینی او د هغې شرایط دې هم په نظر کې ونیسي، د هغې سره د په یو میز کینی مذاکره دې وکړي تر څو هغې هم راشي د سولې پروسې ته او په افغانستان کې دغه جګړې ته د پای ټکی کېښودل شي. د حزب اسلامي امیر ګلبدین حکمتیار په خپلو څلورو ویناوو کې چې په لغمان، ننګرهار او کابل کې یې وکړې، ډېر ټینګار د سولې په ټینګښت او د جګړې پر ختمېدو کاوه او له ټولو خواوو یې غوښتي د ثبات دروستلو لپاره کار وکړي. نن موږ په وړاندې تر ټولو لویه مسله اساسي قضیه د جنگ ختمول او پایدار مطمئن او ډاډمنه سوله تامینول دي. د حکمتیار راتګ ځکه له هر کلي سره مخ دی چې خلک د سولې ارمان جن دي او هغوی چې سوله کوي د هر کلي جشنونه نیسي. اوس ټینګار دا دی چې له مخاورو دي د سولې او ثبات په برخه کې کار واخیستل شي او په دې برخه کې دي په قوي اراده رښتینې هڅې وشي. افغانستان کې د امریکایي عسکرو له زیاتېدو سره په افغانستان کې اندېښنې او هیله مندي شته. ځینې په دې باور دي چې د عسکرو له زیاتېدو سره به د ګاونډیو او سیمې هیوادونو هغه اندېښنې لرې شي چې له داعش یې لري. ځینې نور بیا د امریکایي عسکرو له زیاتېدو سره ځکه مخالف دي چې ګنې جګړه به ورسره زیاته شي. پینتاګون ویلی شای افغانستان ته د نورو ځواکونو د استولو طرحه راتلونکې اونۍ د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ته وړاندې کوي. اټکل دی چې امریکا به له 3000 تر 5000 سرتیری افغانستان ته واسوي چې د اسلامي دولت او وسلوال طالبانو سره په جګړه کې د افغان ځواکونو ملا ور وتړي. شنونکي وایي د تازه امریکایي ځواکونو په راتګ سره هغه امنیتي بنبست چې حکومت ورسره مخ دی مات کړي. غواړي چې د همسایه هیوادونه یا د سیمې هیوادونه ته لږ قناعت ورکړي، نو خپل حضور نور هم فعالوي تر څو ووایي چې دوی په دغه ژمنه کې خپل صادق دي او دوی د تروریزم په مقابل کې جګړې ته آماده دي. سیمې کړکېچونو ته به ډېرې لویې لارې هوارې کړي، بلکې اوس هغه افغانستان نه دی، نه هغه امریکا د اوس دنیا په افغانستان کې د دې حکومت سره د زموږ د دې حکومت د دې کمزوري وعدت ملي د حکومت سره د افغانستان ټولې دروازې یې لسولې. افغانستان کې بیا زیاته برخه سیاسون په افغانستان کې د امریکا د پوځي حضور د زیاتېدو مخالفت کوي او باور لري چې د عسکرو په زیاتېدو سره جګړه زیاتېدای شي او که امریکا په رښتیا د افغانستان په جګړه کې مرسته کوي، افغان پوځ دې تجهیز کړي. د افغانستان حکومت په تخص یو حساس وخت کې باید ډیر یو غښتلی ډیپلوماسي او نکار واخلي تر څو وکولی شي چې د جنگ اصلي لاملونه چې د پاکستان حمایت دی، د ایران حمایت دی، دا نړیوالو ته په ګوته کې یو اندازه خو به دوی وکولی شي چې دا جنگ مهار کړي. همدغه به د حکومت ګټې چې دغه ولایتونه چې د سکوت سره مخامخ دي او دغه سیمې چې حکومت په دې ډارېږي چې دغه دوی د لاسه ورکړي، حکومت یوازې زه فکر کوم همدغه استفاده کولی شي. د امریکا دفاع وزارت سرپرست مرستیالي پرون د امریکا د سنا غونډې ته د څرګندونو پر مهال وویل پینتاګون په افغانستان کې د جګړې د څرنګوالي په اړه د څېړنې د بشپړولو په حال کې دی. موږ
مونږ هیلمن یو چې ولسمشر ټرمپ دا غوښتنه منظور کړي او افغانستان ته به د طالبانو، القاعده او د داعش د ځپلو لپاره دا شمېر سرتیري د ځانګړو عملیاتو لپاره ولیږي. ولسمشر ټرمپ تر دې دمه افغانستان ته د اضافي ځواک د اسولو په اړه پریکړه نه ده کړې، خو په داسې حال کې چې د افغانستان په جګړه کې له 2300 زیات امریکایان وژل شوي او له 1000 زیات ټپیان دي. یو شمېر امریکایي چارواکي شک لري چې د نورو ځواکونو اسول به د جګړې په ډګر کې مثبت بدلون راولي، خو ځینې نور بیا د وسلوال طالبان د ځپلو لپاره د اضافي سرتیر استول یو اړتیا ګڼي. کندهار کې خلک د امنیتي ځواکونو په ملاتړ او له پاکستان سره د جګړې په نیت راوتلي وو. هلته لسګونه کسان په یوه پراخه غونډه کې سره راټول شوي وو او له نړیوالې ټولنې غوښتنه وکړه چې د پاکستان د سرغړونو او یرغل مخه ونیسي. د اعتراض د تېرې ورځې جګړې په غبرګون کې و چې 2 ساعته دوام وکړ. پر افغان خاوره د پاکستاني یرغل د خلکو غوسې پارولي او نن زرګونو کسانو په یوه غونډه کې پاکستان ته د ځواب ورکولو اعلان وکړ. ویناوالو د پاکستان دا ډول حرکات د هر ډول نړیوالو اصولو څخه خلاف وبلل او پر نړیواله ټولنه یې غږ وکړ چې د پاکستان د دا ډول حرکاتو مخنیوی وکړي. په کلي او بانډو کې هم د خلکو غوسه ډېره سوې ده او د افغان ځواکونو سره د همکارۍ په موخه هر ډول مرستې ته ټټر وهي. موږ خو هر وخت کې که په توره شپه یې که د ورځې اماده یې ورته هسې ږغ ته اماده یې و د هغه ته ناست چې هسې ځواکونه موږ ته امر وکړي. موږ بالکل په سر په مال ورته ولاړ یو یوه زنانه ته لامل مشن په لاس ورکوو پر پاکستان ورزغلو. موږ د دا سرتیرو مثال دا غوښتنه لرو چې موږ ته سلاح راکړي، موږ جنګ سره شروع کړو. هر وخت موږ ورته ولاړ یو په شپه او په ورځ موږ ورته ولاړ یو. د پاکستانیانو د جنګ څخه عام خلک څونه په تکلیف چې ډېر په تکلیف چې دا زما راکا په کور کې مرمۍ ومشتلو دي سرلۍ حیوانان یې لا مړه کړل. پاکستاني ملیشو او افغان سرحدي ځواکونو 13 ورځ هغه وخت جګړه وکړه چې پاکستان د لوکمان کلی خپل سیمه ګرځول او سرشمېرنه یې پیل کړې وه چې افغان ځواکونو یې مخه ونیول. په 2 ساعته جګړه کې 2 سرحدي سرتیري او یوه ملکي ښځه شهیدان او 14 ملکي وګړي او 11 سرحدي سرتیري ټپیان شوي دي. په جګړه کې تر 500 زیات پاکستاني ملیشې همړه او ټپیان شوي دي. 13 ورځ دواړو غاړو په محلي کچه خبري هم وکړې چې بې پایلې وې. د کندهار ولایتي اداره وایي چې دا جنجالي موضوع د دواړو هیوادونو مرکزونه څېړي. 13 ورځ مازدیګر مهال بیا هم یوه ناسته شوې ده په سپین بولدک ولسوالۍ کې، یعنی د فرضي کرښې ته نږدې، چې دغه ناسته بې له کومې پایلې پای ته رسېدلې ده. چې موضوع مرکز سره موږ 13 ورځ هم شریکه کړې ده، چې موږ مرکز ته منتظر یو چې کوم هدایت د مرکز دخوا څخه وسي او محلي اداره به اقدام وکړي. د پرونۍ جګړې له امله زرګونه کورنۍ هم بې ځایه شوې دي. احمد لودین، شمشاد، نړیوال رادیو ټلویزیون، کندهار. پاکستان د هغه پلاوی مخنی ولې چې ټاکل شوی ونن د تورخم د ستونزې پاړه لدې غاړې مشانو سره وګوري. دا پلاوی ولسی وو چې د ډیورن کرخې دواړو غاړو ته پرتو قومونو پر ستونزې هم خبرې وکړي، خو پاکستان اجازه نه ده ورکړي. اوس تر بل هر وخت د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې ترنګلې بلل کیږي. ظاهرا پاکستان له افغانستان سره اوس د اړیکو بیا رغولو هڅې پیل کړي، خو عمل د تیر په څیر دی. نه خو پر افغان خاورې ولس خپل راکټي بریدونه درولي او نه هم له خپل ناسم سیاست لاس اخیستی. له پاکستان سره جنجالي مسایلو ته په پام سره کوزه او بر پښتنو پتیلې وه چې نن په تورخم کې سره راټول شي، خو د مشرانو په باور پاکستان یو ځل بیا خپل کاذب سیاستو خود نه، ځکه خو یې د سترې غونډې ته د کوزې پښتونخوا د مشرانو مخنیوی کړی.
پښتانه په دې رانغله چې دې خلکو بیګا جګړه وکړله، حالات د تورخم د دوه مملکتونو بیا یو رقم کړل، نو خلک خو الحمدلله انسانان دي، د ځناورو من له بیا په داسې حالات کې څوک شرته راځي، او هغه خلک هغه اړه دي، نو هلته بیل نظام دی، بیل حکومت دی، نو هغه حکومت را اجازه ورنه کړه. مشران یې نه هم راپرېښي، هغه دوکانداران چې تقریبا په حدود د کم از کم درې څلور سوه کسانو پورې به کېږي چې هغه د کرښې هغه اړه پښتانه دي، هغه یې راپرې نه خوله. مونږ ته یې راپرې نه خول چې دلته پوهېدل چې داسې د پښتنو غونډه ده، او دا باید سبوتاش کړي دا خلک پاکستان حکومت. همدا تېره شپه پاکستاني ځواکونو د تحریک طالبانو په پلمه په تورخم راکټي بریدونه کړي چې ملکي خلکو ته یې هم مرګ ژوبله اړولې ده. د ولسي خلکو په کورونو راکټي بریدونه له دې پوستې شوي دي. دلته میشت ولسي وګړي د پاکستان دا ډول کړنې غندي، او له افغان حکومت غواړي چې په دې تړاو د له پاکستاني لوري پښتنه وشي. تېره شپه شاوخوا اووه بجې پاکستان د ډیورنډ فرضي کرښې هاغاړي په تورخم خارګوټي باندې راکټیز بریدونه کړي دي. پاکستانی رسنیو خبر خپور کړی چې ګنې د دوی پر یوې پوستې باندې تحریک طالبانو برید کړی. دغلته د جګړې اصلي کیسه څه ده؟ له ځایي خلکو سره مو پې خبرې کړي دي. بیګا په اووه بجې باندې دغه څلور مرمۍ راغلي دي. یو دانه دې پوستې سره لګېدلې ده، او دوهمه دې پوستې سره لګېدلې، او درېمه بله خوا لګلې، څلورمه مرمۍ راغلي دې لارې په منځ کې لګېدلې. یو کس شهید او څه زخمیان دي، او نورو خلکو لهم ډېر تاوانونه رسېدلي دي. په دې افغان حکومت نه هم دا غوښتنه ده چې د پاکستان نه د دې پوښتنه وکړي چې دا ولې په موږ ډریورانو باندې دا تېری شو. دلته خو نه طالب شته دی، او نه ښه شته، او نه بد شته. د مومند او شینوارو مشران وایي له دې ګډې غونډې موخه د کوز او بر پښتنو یووالی دی، او په باور یې د پاکستان دا ډول کړنې لر او بر پښتانه نشي جلا کولی. مشرانو په ورته مهال په قبایلو وزارت هم سختې نیوکې وکړې چې ګنې د لر او بر پښتنو په راټولولو یووالي کې پاتې راغلی. عبداللطیف احساس، شمشاد رادیو تلویزیون، تورخم. افغانستان ته څوارلس کلونو کې د 1.3 میلیارد ډالرو په ارزښت برېښنا وارد شوې چې په دې پیسو په کور دننه سلګونه میګاواټه برېښنا تولیدېدای شوه. مسؤلینو وارداتي برېښنا د هیواد په زیان وبلله، ځکه د بهرنیو متخصصینو له لورې د برېښنا جوړ شوی ماستر پلان د افغانستان د دایمي ګټو پر خلاف دی. د اوبو او برېښنا وزیر وایي تر هغه چې افغانستان د انرژۍ له اړخه په ځان بسیا نه شي، بېکاري، بېوزلي او کډوالي به همداسې دوام ولري. علی احمد عثماني وایي د وارداتي برېښنا قراردادونه د بهرنیو متخصصینو لخوا شوي، افغانستان ته یې له ګټې زیان ډېر دی. عثماني چې د انرژي سکتور کې د رسنیو د رول غونډې ته وینا کوله وویل په 15 کلن پلان کې له کورنیو سرچینو د 2000 میګاواټه برېښنا تولید ته تابیا نیولې. افغانستان له 2003 کال راهیسې په وارداتي برېښنا ګاونډیو ته 1.3 میلیارد ډالر ورکړي. افغانستان هر کال له 200 تر 300 میلیونه ډالر وارداتي برېښنا پیری. د سلما بند چې د هندوستان هیواد په شاوخوا 300 میلیونه ډالر پانګونه جوړ شوی، نږدې 45 میګاواټه برېښنا تولید ظرفیت او 15000 هکتاره کرنیزه ځمکه خړوبوي. که د افغانستان د وارداتي برېښنا سره پرتله شي، افغانستان هر کال د سلما بند په څیر په کور دننه د برېښنا دایمي بند سختن کیږي. د افغانستان د انرژي د ځان بسیا لپاره د اوبو برېښنا وزارت 15 کلن پلان کې 2000 میګاواټ برېښنا تولید پام کې نیول شوی چې 1500 میګاواټ اوبیزه او 1500 میګاواټ لمریزه او بادیزه برېښنا جوړوي. د دې پلان تطبیق له 3 تر 3.5 میلیارد ډالر لګښت اړتیا لري چې 80% لګښت یې نړیوالې ټولنې او 40% ته افغان حکومت ټټر وهلې. خصوصي سکتور سره هوکړې شوې چې روان کال د 400 میګاواټ برېښنا د تولیدولو عملی کار پیلوي چې سرچینې اوبه، ګاز، لمر او باد جوړوي. هغه ولایتونه چې د لمریزې برېښنا د تولید طرحه او پلانې د ملي تدارکاتو کمیسیون ته لیږل شوی. فرا ولایت 12 میګاواټ برېښنا، د کندي 15 میګاواټ، د جلال آباد حصارشاهي صنعتي پارک 30 میګاواټ، خوست 10 میګاواټ، کندهار 30 میګاواټ برېښنا. افغانستان کې د کورنۍ وارداتي برېښنا کچه 1500 میګاواټ ته چې 80% وارداتي برېښنا ده. از سال 2003 تا امروز هزینه ای که بر ما تعمیل شده تنها حدود 1.3 میلیارد دلار ما پول برق وارداتی به کشورهای همسایه پرداختیم. این جدای از سرمایه گذاری روی تأسیسات برق افغانستان بوده. بسته خود کفایی چه مونگه وی صرف تولید و انتقال نده، نیاد نسازیم نده،
او ارتقا ظرفیت هم شامل دي کې چارواکو دغه ناسته کې لرسنې غوښتنه وکړه چې د بریښنا د بیزه لګښتونو او لوړ مالی زیانونو راکمولو په موخه هم په هوی کې مرسته وکړي. افغانستان له ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان او ایران هیوادونو 1000 میگاوات بریښنا وارد کړي چې لومړی سر کې ارزانه و، خو اوس ازبکستان او ایران په خوانی بیا 40% لوړه کړي. خوست کې د خونکو د اعتصاب له امله د مرکز سربیره په څلورو ولسوالیو کې 219 ښوونځي تړل شوي. خونکي وایي تر هغې به ښوونځیو ته لاړ نشي څو چې د نمرو ستونزه نوي هواره شوي. د دوی په خبره ځینو خارګوټو کې نمرې ورکې شوي او په ځینو کې زورواکي او غاصبین کار کولو ته نه پرېږدي. خوست کې ښوونکو د دویم ځل لپاره د مرکز سربیره د څلورو ولسوالیو 219 ښوونځي تړلي. ښوونکو د اعتراض په ډول د خوست او پکتیا لار هم تړلي به. دوی ویل ولسمشر ورته د یوې نمرې ځمکې د ویش فرمان ورکړی، خو اړوند چارواکي ورسره رښتیني نه دي. ښوونکي وایي کم شمیر ښوونکو ته چې ځمکې ویشل شوي زورواکي او غصبیني کار ته نه پرېږدي. نو تقریبا دا څلور ولسوالۍ ززی میدان، باک، صبری، علی شیر، خوست مرکز، لکمتون، شمال لکان او دوه سوه او تقریبا 12 مکتبونه، 19 مکاتبو او دا ټول نن بند شوي. نمراز یکې مونږ نه مخکې چې څومره صحیح پوهې تعمیر کړي شوي دي او مونږ پروسه پاتې دو مونږ غوښتنه کړو چې مونږ ته حقه حقوق راکړای شي. د پوهنې ریاست منصوبین وایي د ښوونکو د نمرو ستونزه له ځایي قومونو سره ده چې مخنیوی د دوی دنده نه ده. موږ سره بل مشکل نشته چې یا دا مځکه موږ غلطه کړې دو یا مځکه نه دو. امیل ای درشم دا غوړي چې تاسو مې ته خط پاسل معلوم کړئ. یا خط پاسل وظیفه د معرف چیرته ده؟ دا ولی ویاند وای د دوی حد سره وانی دی، خو له خوونکو هم حوصله غواړي. موږ حڅه دا ژمنه مو دا تعهد مو دا چې د خوونکو صاحبانو لپاره به د نمرو د توزیع په پروګرام کې خپلې هڅې جاري ساتو، خو ما وخت ویل چې دا یو زمونږه پروسه ده، یو څه حوصله ته وخت ضرورت لري. دا لومړی ځل نه دی له دې وړاندې هم خوونکو ورته اعتراضیه غونډې کړي، خو چارواکي ورسره یوازې ژمنه کوي او ستونزې نه دي ورهواري کړي. ساجد بهار، شمشاد رادیو تلویزیون. د سیمه نړۍ مهم خبرونه هم شته، خو تر لږ ځان وروسته. خراغلاستاو دا هم بهرنی خبرونه. فرانسه کې د مخکښ نوماند امانویل ماکرون پر ټاکنیز کمپاین انټرنیټي برید شوي او 9 GB معلومات هیک شوي دي. د فرانسې د ټاکنو کمیسیون رسنۍ د خبرداری ورکړی چې د هیک شوو برېښنالیکونو محتوا خپره نه کړي. تر اوسه د دغه انټرنیټي برید ترسره کوونکي نه دي پیژندل شوي، خو باور دا دی چې ښایي روسیې د ماکرون د سیالې مارین لوپین د بریا لپاره دا کار ترسره کړی وي. فرانسه کې د ولسمشریزو ټاکنو له ترسره کېدو وړاندې د مخکښ نوماند امانویل مکرون ګڼ شمېر برېښنالیکونه حک شوي دي. د راپورونو له مخې حککارانو د مکرون د برېښنالیکونو نږدې 9 GB ډیټا حک کړي او پر انټرنیټ یې خپره کړې ده. د فرانسې د مخکښ نوماند ټاکنیز کمپاین هم تایید کړي چې د دوی پر فعالیتونو ستر سایبري برید شوی دی. د مکرون د برېښنالیکونو د حک کېدو په تړاو فرانسوي وګړي هم اندېښمن شوي او زیاتوي چې خای بهرنۍ ځواکمنو هیوادونو دا کار کړی وي. دا ماته د حیرانتیا خبره نه ده. موږ پوهیږو چې بهرنۍ قدرتونه غواړي د فرانسې په ټاکنو کې مداخله وکړي او په دغو ټاکنو کې له رایه چونې وړاندې خپل رول ولوبوي. په واقعیت کې دا عادي خبره نه ده او د اندېښنې وړ ده. په عمومي ډول باید په دې اړه اندېښنه وشي. اوس امانویل ماکرون خو له بده مرغه تر هغه وړاندې نور په نښه شوي. په ورته وخت کې د فرانسې د ټاکنو کمیسیون ټولو رسنیو ته خبرداری ورکړی چې د مکرون د حق شویو برېښنالیکونو محتوا خپره نه کړي. د فرانسې د ټاکنو کمیسیون د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره زیاته کړې چې که څوک د دغو برېښنالیکونو محتوا او معلومات خپاره کړي، نو د تبلیغاتو د بندیز د مودې له قانون به یې سرغړونه کړې وي او په همدې تړاو به محاکمه شي. یاد کمیسیون پر فرانسوي وګړو هم غږ کړی چې د خپل هیواد پر وړاندې د مسؤلیت احساس وکړي. فرانسه کې
د ټاکنو تر سره کیدو وړاندې د مخکښ نوماند د بریښنالیکونو حق کیدل د امریکا په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې د ډیموکرات ګوند د بریښنالیکونو له خپرېدو سره پرتله شوې دي. دا لومړی ځل نه دی چې د امانویل مکرون پر فعالیتونو سایبري برید کیږي، خو تر دې وړاندې د مکرون سلاکارانو په روسیه او اوکراین کې ځینې ډلې د دغه ډول بریدونو په ترسره کولو تورن کړي وي. تر ډیره باور دا دی چې روسیه هڅه کوي د مکرون د سیالي نوماندې مارین لوپن له ټاکنیز کمپاین سره مرسته وکړي او هغه د فرانسې واک ته ورسوي. وروستیو نظر پوښتنو ښودلي چې امانویل مکرون له خپلې سیالي لوپن ډیر مخکې دی او ښایي د فرانسې ولسمشریزې ټاکنې وګټي. د یادونې وړ ده چې اوس مهال له فرانسې بهر فرانسویانو د خپل ولسمشر د ټاکلو لپاره د رایې ورکونې پروسه پیل کړې ده. د سوریې د هما ولایت په شمال لویدیځ کې د سوریې د حکومت او مخالفو ډلو ترمنځ نښتې وشوې. د سوریې د جګړې د څار ډلو ویلي حکومتي ځواکونو د مخالفو ډلو تر بلکې لاندې سیمې هم بمبار کړې دي، خو د مرګ ژوبلې په اړه یې څه نه دي ویلي. دغه نښتې په داسې حال کې کیږي چې روسیې په سوریه کې د جګړې د کموالي په موخه د خوندي سیمو د رامنځته کېدو په تړاو د شوې هوکړې عملي کېدل اعلان کړل. سوریه کې د خوندي سیمو د جوړېدو هوکړه د روسیې، ترکیې او ایران ترمنځ شوې او د تیر شپې له نیمایي وروسته د عملي کېدو وړ بلل شوې. له تاسو ټولو مننه کوم. خبري ټولګه مو همدومره وه.